بسم الله الرحمن الرحیم ډېر محترم ګران خور مریم کاکر کاونجون اوسه بونجون کاکر او خواګه کاکر ټول محترم مازيرين او استادانو مسلان او ورونو او خاينتو او دې کاکر سه مینوالو السلام علیکم زه نن دلته دې او داسې چې په بارک خبرې کوم چې لاسګونوم کلو نومه لنډې سره او سره پېښندل هاو مخکې در دې چې په لومړي ځلې ووینم وو هم مې پېښنده زکدې د قلم زکدې د قلم چښتن المی آثارې لکل او مهمه ژباړې کوونې ماده د اخلاصا ر الله ری پېښندلې یو پدیرلس او پینځه سمو کلو نکي چې زلزالمای او د کوبل پانتن په ادبیات کې په هغلایوم د کاکل څخه بوختابونه ډیر ماتراو یاو د تاریخ ستوای په نوم کتاب او څه ترجمه کړیو او بل د کاګړ څخه د ماستری د دورې تیسو چې په کتابی شکل چاپ شوی او ډیره توجه جلب کړیو تاریخ ستوای د دانشمند ایچ کار دیر مهم اثر ده ایچ کار د اکتوبر د انقلاب د اثر په باره کې یو داسې مرخ دی چې لري البته تاریخ څه ته تاریخ نه دی بلکې د تاریخ د علم په باره کې کتاب دی د تاریخ علم هغه پوهنه ده چې مسلمان عالم او مفکر ابن خلدونی بهترین بڅدګ بللای شو دی اچکار تاریخ څه ته وای دی امدی پههنه یو موثر مهم اثر ما دی ماده محسلیب کړي نو کې دی اچکار اکثره آثار په دقت وستی په دې خبره تأكيد وکړ دی چې په هن کاکل د انګلیسی ژبې د پیچلو علمي مطاليب په پښتو کول او روانه اسانه شي په بیانولو کې خاص استېذادت لري دلته په ختنه پیدا کېږي چې د افغانستان یو نام تو تاریخ وله په دوامدارتوبه پرځاره بوختو زما په د دې دی شي د لیداته چې کاکرس بوختل په هغه علمي اساسات باندې چې دوی تاریخ لیکنه نور هم او پوښوي د مهمو او اثرو پښباللونکي د دنقش دی امریکا د شلم پیړی د لومړني میاي د مشهور معریخانو نقشته ورتدي په ذکرشي مو د امریکا اکثر لوې پهانو د جرمني فرانسوي ایتالوي او نورو جب، اروپايي ژبو میتودونو او لیدلوري په امریکايي پهانتون کې هم کری د کاکالس د ماستري او داکټورا د تيسونو یې او له خصوصيات دا تهم د انګلیسی او هم د افغاني منابعو د ډیټیل دقیقې په ټلۍ په اساس لیکل شو. کاکړس په تاریخ له هرې پارنې سره آشناو. همدارس د براتانییا، هندستان او نورو ځایونو لمناو بهوي دقیقې استفاده کړي و. سیفدی ډول د افغانستان د ما سرورون اولات تحلیل او څرګندګي. د افغانستان د تاریخ ها دورم چې کاکړس په خپل 30 نو کې وربان دي خبریک کوي زموږ وخت نه جديده او پام دی وچه متفاوت بحثونه وربان د کیږي لکه استاد احمدي ورته شارو کرا د اختلاف نظر وربان دشته نو ځکه ویلای شو چې بیا با کتنه په ورته وשי او مختلف تعبیرونه او نظریات په وړاندشي ما هر پدې کې شک نشته چې د کانسپ کتابونه به د همسه بهمیشه ول وستل شي او بیا بیا ناکتا ولندشي زکه په دغه دوران باندې دی په هېدول لپاره د ښو کړسې باور د اساسي تاقیکاتو اېسيتلړي هغه وخت چې ما کو کړسې بولید او لنډینې مې وپیښان د لهار وخت په ان تون تا سره ستون شو او چت نوم درلو مګر له ټول نوم او شورت سره ډېر متوازن سانو او هیڅ وخت خبرو او بحثونو کې د دې یادونه نه کوله چې د انګلستان او امریکا په مشهورو پوهنتونو کې تاثیر کړی یا دی یا یې د دنیا له نامتو پوهانو سره لیدلې کتنې کړي دي دی. د دې شخصیت یا سپیڅلی افغانی شخصیت تو زل کاکر صاحب سره په ډیر لږ وخت کې دوست او همکار شو د کاکر صاحب او مجدو صاحب کورونه په پلسوخته کې مبا دوی پمور تر کې پانتون تر واست عبد التبه ډاکټر سيبغاوش شجاعي رسول امين او شكون سيب هم را سره ملګري شو ال طالب دوی ټولوبه کي مخبه په یو سړخونه کې ناستو او بي خوند د نسکافي مو غنیمت جنوله خوباسونه متوده او خوږو هم د ځوانو همکارانو او معسلانو د خوبوني او روزنه په طریقو غاګيدو хам د افغانستان پېښندني باندې جواب اسونه کول هم بل وطن سره د مینه او ژمنه باسونه کاکړس لکڅنګ چې لکشرانو هوا مزل سره یار او ملګریو دغه سي دلمي او ادبي مشرانو لک حبيبيس او الفتس بنواس ریشکیاس کوزاتس او نورو دیر عزت کو د کاکړس توازو لا اخلاقی او سیاسی جرأت سره تړللی وو د دې څاولکو د تا او شوروی یړغله وروسته ډیر قوي درې زونی وو او پنځه کله په باندې کې ډیر کړل په دې مودا کې زه دوی له کورنی سره همشه په رابطه کوم او د دې فداکاری زموږ له ټول نو لپاره دی وړ خبره دي په اون کوکر د شخصیت او علم کار نو مو پاره پوهه ناو لیکوارو خبرې کړې دي او لاسایت خبرې به وړاندې وشي اوس مختلفه نتیجهګيري په دې ټکو کې خلاصو کیږي یا د نیوی میتودلوژي په اساس تاریخ لیکنه کې په افغانستان کې د کاکرسب نقش د وبنڅدګر نقش دی دلته د نقش ایموستر تاریخ کوزات سب سره ډیر ورته دي دوام د ماسر افنه ستاند په تاریخ لیکنه کې کاکرسب یو داس مقام لري چې هر یو بل ماریخ کپ په دې موضوع لیکنه کوي نو د کاکرسب د آثار الوسطلو او نکت کولو ته به ځان مجبور احساسوید درې په پختو شب کې د تاریخي علمی مفاهیم پیجاد کې کاکرسب خاصه ونده او برخې لري چلو کاکرسب د پونتون د استاد پايې ګن شو ګردان ګوزلی او در بګریدي د کاکسپسیو سیتاکو او د ریزونه ام خاص اهميت او مقام لري دداسي کسل منزل او قدرداني زموږ لپاره د یو فرد نه بلکې د یو اناني منزل او قدرداني ده د کاکسپلو کورن نه او ټول دوستانو مننه کوم چې دا غپنوم د تاریخ په بنسټ جوړولو اقدام میکړای ده لبته مرغه په پیلې او پیلې زموږه کسرو مخانه او لیکوالو دا سیم قنات نه درلودل چې ژوند په کافي اندازه علمي او دهبي کورونو ته وخت کړی دی یو ټولنیز سبات یوازې د دولت جوړونه او مرکه جوړونه سره تعلق لري یو ټولنه مشترک او ملي ارزښتونو ته اړتیا لري او ملي وحدت باید یوازې په شور کې نه بلکې په عمل کې هر وګلته ثابت شي تاریخ عموما د وبرخه لري یاواید د مشترکه ارزښتونو قرباني او ستر او لا سترو نو او مشترک باورونه پرخه ده چې ما شوم ځوان یا بل هر وطنوال په دې باوری کوي چې دوی د دې وطن مالکان دي دوی په خپل وطن کې حقوق او واجب لري او د زرګونو کلو نو را هیڅ د خپل وطن وارثان اوسات دوی یان دي د تاریخ په لخوا د دردونو کړوونو ظلمونو تاریخواله او بیا عدالتيو نه خنيخاني دي دی. د دی دله پاره څو خانه سباولرو په کارده د پرون او بل پرون د فوجیو په تیاروکه زنداني پاتم شو مستبدانو کلامونو نارونه جوړول نو دې ته نکتل چې چی چیرته دي وی او چیرته نه وی بلکې د افغانستان په هر ځای کې ويني په ولې دي مستبدان اوکه مشروطه خو هنو توپونت اتعل داورت مهمه نوع چې د مورجبې کومه وا او کومنه وا تاریخ لیکونکو ته تا په کار ده د ماضی دواله برخه مثبت او منفي برخه په نظر کې ونیسی او تعادل ته تا پام وساتي څو په دې ډول په دواله برخو باندې خپوشو زه په دې باور یم افغانستان لړونی تاریخ ته تا توجه زموږ د راتلونکي سبات او سوکالیل لپاره ضروری دی افغانستان په مازی کې د اسیا په فرهنګي، سیاسي او اقتصادي چلولاره کې وو که او دغه موقعیت باید یو سل بیا ترلاسه کوو لبله خو زموږ د هوت د هری سیمه او هر ولایت له فرهنګي خصوصیات او تاريخي ویالونو سره اشنايي به د دې موجيب سي څخه مل مشتراک یې ورونه لا خوف جنو او د ارکی کولو دا غارک بل موکرم راستو وکړي چې ده هر افغان له بل افغان سره د مساوات په اساس متکی روحانه ثبات په شریک کار وکړي موګ دیوبل د تار ک پرته د وحدت بل لاره نه لرو په دردنو باندې غاو په کار دی خو د دل لپاره نه تیوبل ته په کراکو ګورو زمو پاند د ټول هغه ونونو د αρډونه مشترکتی او یوازې د عادت طریقې فرق کوي مخه لري او فریاد کوي چې زموکه لای سوازې دلای دی او هغه خطر منهیریږي خو خبره داته چې زمو ټول کلی سوازې دی هدف په داوي چاين د باندې باور ولرو او له اوسنه ازم استفاده وکړو مشور کول دی ته هر خلک چې تاریخ نسته کوي تاریخ تکرار د کاکر بنسد او پوهانو خصوصا زوان و معسلان و عدف باید داوی د تاریخ د تکرارولو مخه ونیسي د خی آینده د لرلو او د ترخو پیخو د تکرار د مخنوی لپاره پا کار ده چه په خپل تاریخ بانده پوشو من یقین دارم که ما می بالای فاجعه های تاریخی خود کامیاب شویم و بخش زنده آن را که بر اساس هویت ملی و احساسات قلبی ما حرکت می کند و جریان میدارد مورد توجه و افتخار قرار ده به این صورت روح پوهان کاکر همیشه شاد خواهد بود از این جهت که بنیاد کاکرد در چاپ آثارش موفقتر باشد خواهش من این است که سال آینده که سال صدومین سالگرد استقلال افغانستان می باشد و ما هزار سال تاریخ دری و تاریخ پشتو و ازبکی را و ارتباط سه زبان ملی را با هم تجلیل می کنیم بنیاد کاکر در بخش پیش قدم شوند و ما تعود می کنیم که آثار اونده تمام نویسندگای خود در این بحث عمدی ملی ان شاء الله تعالی با چاپ خوب سن تل افغانستان زنده باد افغانستان یسشن افغانستان